بسم الله الرحمن الرحیم. نننۍ ویډیو کې موږ کیروټینایډز وایو چې کیروټینایډ د اساسیز دی. موږ فوټو سنتټیک پیګمنټ شروع کړی و، پاکي زموږ سره کلوروفیل او کیروټینایډ نو کلوروفیل ما ویلې دی په مخکینو ویډیو کې، او نننۍ ویډیو کې موږ کیروټینایډ وایو. چې کیروټینایډ د زموږ سره فوټو سنتټیک پیګمنټ دی. وایو شو سمپلی دا خو دې ته موږ وایو اسیسري پیګمنټ. دې ته موږ څه ویلو شو؟ اسیسري پیګمنټ. او اسیسري پیګمنټ ورته موږ ولې وایو؟ دا ورته ځکه وایو چې دا زموږ سره هیلپینګ کوي د کلوروفیل دپاره. دا زموږ سره هیلپر دی. پوه شو؟ نو دا کومه دی؟ دا د کلوروفیل دپاره هیلپینګ کوي. اوس فار ایگزامپل دا زموږ سره کلوروفیل دی. دا زموږ سره کلوروفیل. دا زموږ سره کلوروفیل دی. کلوروفیل A دی او د دې نه ګیر چاپیره زموږ سره کیروټینایډ دی. پوه شو؟ دینه غیر چاپیره سي کیروټینایډ. نو دا کیروټینایډ څه کوي؟ دی له هیلپینګ ورکوي. پوه شو څنګه هیلپینګ ورکوي؟ څه مطلب شو؟ مطلب دا دی چې دا زموږ سره بعضې نیم لایټ داسې چې دا کلوروفیل A نشي ابزارب کولی. پوه شو؟ نو دا کیروټینایډ دغه لایټ چې هغه کومه انټنس لایټ دی، هغه ډېر خطرناک لایټ دی چې هغه زموږ سره فوټو ډیمیج کوي، چې دا کلوروفیل خرابوي، د دې کلوروفیل سټرکچر ډیمیج کوي، د دې کلوروفیل سټرکچر کې اکسیډیشن راولي، او دا زموږ سره څه کوي؟ دا زموږ سره خرابوي. نو د دې د وجې نه دا کیروټینایډ څه دي؟ دغه لایټ ابزارب کړي، دغه لایټ چې کومه تیز لایټ دی هغه ابزارب کړي او د هغې هغه انټنسټي کم شي. چې کم شي نو دا بیا داسې کلوروفیل A ته ورکړي. پوه شو؟ او د څه دپاره ورکوي؟ د دې دپاره ورکوي چې یاره کم از کم دا څه وشي؟ دا فوټوسنتھسس وشي. څه وشي؟ فوټوسنتھسس وشي. نو د دې د وجې نه دې ته اسیسري پیګمنټ ویلی شي. اوس دا هم ستاسو به کوېسچن راځي، سر که دا کیروټینایډ نه وي نو آیا فوټوسنتھسس به کېږي؟ او بلکل به کېږي. کلوروفیل A موجود وي، کلوروفیل B کیروټینایډ دا نه وي، نو فوټوسنتھسس به کېږي. فوټوسنتھسس به کېږي، خو که دا موجود وي دا کیروټینایډز دا زموږ سره اسیسري پیګمنټ دي، کلوروفیل B کیروټینایډز، نو د دې په وجه باندې کلوروفیل به نور بهتر شي. سوري، فوټوسنتھسس به نور ښه شي، فوټوسنتھسس به نور بهتر شي. پوه شو؟ نو دا اسیسري پیګمنټ دا هیلپر مالیکول دي دپاره چې کم از کم هیلپینګ وکړي. یو څیز به خپل کار هغه به یوازې هم کولی شي، خو چې دا هیلپر ولرشي، هیلپران ولرشي، دا کار نور بهتر شي، دا کار نور ښه شي. د دې لپاره د اسیسري پیګمنټ ضروري دي. پوه شو؟ They are yellow, orange and red or brown pigments. دا کیروټینایډ به همیش دا څه وي؟ دا به یلو کلر کې، په اورنج کې وي، په ریډ کې وي او په براون پیګمنټ کې وي. پوه شو؟ They gives a characteristic color to fruits, vegetables and some animals. دا څه ورکوي؟ دا کلر ورکوي. دا کیروټینایډ څه ورکوي؟ کلر ورکوي. فروټس ته کلر ورکوي. په فروټس کې تاسو کلر وینئ، دغه شان دي مینګو کلر ته وګورئ، دغه شان دي مالټي کلر ته وګورئ، دغه شان دي د کیرټ کلر، فروټ کې بیا د کیرټ کلر ته وګورئ. نو چې څومره کلرز وي نو د دې نه علاوه نور هم دي، هغه هم وله کلر ورکوي. ښه پوه شو؟ یوازې ولې دا نه ورکوي، خو دا پکې چې کومه ده دا هم زموږ سره ډېر ښه پیګمنټ دی چې یاره کلر ورکوي فروټس له، دغه شانتي دغه د ویجټیبل له، دغه شانتي انیملز کې هم زموږ سره دا کلر، بعضې نیم انیمل چې کومه تور دي، بعضې نیم سپینې، دغه شان دا دي کیروټینایډ د پیګمنټ په وجه باندې. پوه شو؟ د پیګمنټ په وجه باندې. They absorb light and transfer to chlorophyll A. نو دا د اسیسري پیګمنټ د دې د وجې وایي چې لایټ چې کومه لایټ کلوروفیل A نشي ابزارب کولی. پوه شو؟ یا کم لایټ انټنس لایټ وي، خطرناک لایټ وي چې هغه کلوروفیل A ډیمیج کولی شي، نو دا څه کوي؟ دا ابزارب کړي او بیا په اسانه باندې کلوروفیل ته. اوس فار ایگزامپل داسې مثال دی لکه تیز بال چې روان وي نو سړی څه وکړي؟ نشي کیچ کولی. نو چې ماشوم یې نشي کیچ کولی نو څه وشي؟ دا بل یو کس کیچ کړي او هغه له ورکړي. دغه شان دي دا څه وشي؟ دا ډېر انټنس لایټ وي، دا ډېر تیز لایټ وي، نو دی په خپله نشي دا کولی، ځکه چې خطره دا وي چې د دې د سټرکچر کې زموږ سره دا فوټو ډیمیج پیدا کوي، دا خرابولی شي، دا سټرکچر خرابولی شي. دا دومره اهم سټرکچر دی د کلوروفیل چې یاره کم از کم دا ډیمیج شو نو بیا هلته فوټوسنتھسس نه کېږي، ځکه چې دې ته مین پیګمنټ دی دا.
all pigments کې دا یو پیریارټي چې دا مین پigment دی ذکر د مین پigment دی ته وایي چې دا زموږ سره لایټ انرژي کیمیکل انرژي ته کنورټ کوي او کیمیکل انرژي مین چې دا زموږ سره کاربوهایډریټ جوړوي نو دا ځکه دا مین پigment دی وایي شو نو دې چې کومه ده حفاظت ډیر زیات پکاري as compared to other pigments. They protect chlorophyll A from intense light. The so की chlorophyll A چې کومه ده intense light نه د تیز light نه بعض هم په دې ګرمۍ کې تاسو د light سوی نه د دومره تیزی چې سړی په سکین باندې ولګي نو چې سکین را تباہ کو نو بیا خو چې سکین دومره خراب وي بیا chlorophyll A ورته څه شي دغه شی الله تعالی د غیر چاپیر ردینه chlorophyll B دغه شی د کیروټینایډ د غیر چاپیر خو دي چې دنه دا ډیمیج نشي او د حفاظت په دقیق باندې کیږي they protect from chlorophyll from photo-oxidation. The photo-oxidation هم دا ساتي. Oxidation mean removal of hydrogen electron and gaining of oxygen. The دینه سکه دینه هم ساتي. Oxidation خو دې کیږي چې کم از کم الکترون ورته خو دې دومره وشي چې دې photo-oxidation دومره زیات وشي د light intensity کې چې کم از کم د دې structure destroy شي دا structure شي خراب شي نو د پوټو اکسیډیشن دا ساحه د پوری د سکی دا هم د دې کلوروفیل A د پوټو اکسیډیشن دا کیروټینایډ ساتي وی شو ها بیا دې زموږ سره دوه ټایپس دي یو ته موږ کیروټین ویل شو بل ته موږ زنتوفیل ویل شو ها دې کیروټین فارموله د C40H56 دا دې زموږ سره فارموله ده دا یاد ساتئ د MCQs کې کله نه کله راتلی شي They are red and orange in color. دا زموږ سره کیروټین چې کومي اورنج او ریډ کلر کې وي. اورنج چې څومره کلر وي دا شي او ریډ چې څومره کلر وي. کیروټین کیرټس کله نه کله تاسو اورنج فارم کې هم لیدئ شي. کله نه کله تاسو په ریډ فارم کې هم لیدئ شي. دا د کیروټین کلر په وجه باندې دي. دا د کیروټینایډ په وجه باندې کیروټین چې کومه ده کیروټینایډ یو ټایپس دی. زنتوفیل د دې فارموله C40H5 H56O2 وی شو دا زموږ سره د زنتوفیل فارموله ده چې په یو کې اکسیجن وي او بل کې اکسیجن نه وي they are yellow and brown in color yellow color چې کوم تاسو څومره فروټس لیدئ شي یا څومره پانی لیدئ شي په دې کې دا څومره کلر پانی تاسو لیدئ شي کلر فروټس تاسو لیدئ شي دا د کیروټینایډ په وجه باندې دا څه کوي کلر ولا ورکوي د کیروټینایډ دا خصوصیت دی چې یو لیف لا یو فروټس لا یو انیمل لا یا یو دا فروټس لا ویجیټیبل لا چې څومره کلر پکې تاسو لیدئ شي دا د کیروټینایډ په وجه باندې تاسو دا لیدئ شي دا یو شارټ لیکچر اباوټ کیروټینایډز ان شاء الله امید ده چې سټوډنټانو پوه شوي کم سټوډنټ نه پوه شوي زما سره کوېسچن په کمنټس کې شیر کولی شئ تھینکس